الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، زكاة فكم تايوكي مصرف سي أو چا تور كول سي طول تخمخ كي زكاة بيت بقير أو مسكين تور كول سي أو داد واللفظ دي داد والو فمانا كي احتياج دي خدایو په معنا کې احتیاج او څه زیات دی او د دویم په معنا کې احتیاج او څه کم دی. مطلب دا دی چې د زکات اخیستلو مستحق هر هغه مسلمان دی چې د ده سره د ذریاتو اصلیو څخه زیات دومره مال نه وي چې یو نصاب ته ورسیږي. مثلا 2.5 تولې سپین زر یا د هغه د قیمت سره برابر د مال ملک دی نه وي. په ذریاتو اصلیوي کې هر هغه شی داخل دی چې د هغه تعلق د انسان د خپل ځان د حفاظت سره یا د انسان د عزت د حفاظت سره وي، یعنی د استوګنې دپاره مکان، د اغوستلو دپاره جامه، د سپرېدلو دپاره سوارلۍ او د حفاظت دپاره معمولي اسلحه، دا په ذریاتو اصلیوي کې داخل دی. د دې تعریف څخه دا معلومه سوه چې د چا په کور کې ټي وي، وی سی آر او نور داسې خرافات دا د ذریاتو اصلیو څخه خارج دي، دا په ذریاتو اصلیو کې نه راځي. نو کم سړی چې صاحب د نصاب هغه ته زکات ورکول جایز نه دی، که څه هم کونډه زنانه وي یا هغه سړی په لوږه باندې پرېوځي، دې ته زکات ورکول جایز نه دی. نو د هغې دپاره مناسب دا دی چې اول د کور هغه زائد اشیا او خرافات خرڅ کړي، د ځان نفقه برابره کړي، چې هغه ختمه سي نو بیا دې د زکات مال واخلي او دی یې مستحق جوړیږي. دغرنګه د هر صاحب پیشه یعنی کاسب انسان د پیشې او کسب سامان د ده د ذریاتو اصلیو څخه داخل دي، یعنی د ده په ذریاتو اصلیو کې دي. لکه چې یو عالم وي د هغه دپاره د مطالعې کتابونه، یا یو نجار دی د هغه دپاره د ده سره د نجارۍ کم اسباب دي، دې ته زکات اخیستل جایز دي. نو فقیر او مسکین کې د ټولو څخه مخکې خپل قریب ته زکات ورکول د انسان دپاره د زکات ادا کېدو سره سره د صله رحمي سبب هم ګرځي. او په قریبانو کې د دوو قسمو قریبانو څخه علاوه نورو ټولو ته د انسان زکات جایز کې افضله دی. ښه خبره دا ده چې سړی یې ورکړي، یو د خاوند او د زنانې یو بل ته، یعنی چې خاوند راولاړېږي خپلې زنان ته زکات ورکوي یا زنانه راولاړېږي خپل خاوند ته زکات ورکوي، دا جایز نه دی. بل د پلار او د اولاد یعنی د اصولو او فروع زکات یو بل ته جایز نه دی. که چیرې بچی خپل مال د پلار مال بولي او یا یه ګټه د پلار په مال باندې کړی وي، نو هغه مال د پلار بلل کیږي. بیا د دې بچي زکات و خپله خور ته جایز نه بلل کیږي. لیکن که چیرې پلار او بچانو ته په خپل ژوند کې مال ور تقسیم کړی وي او پلار په خپل لاس ځینې اخیستی وي، بیا د دې بچي مال چونکې د ده خپل بلل کیږي، نو د ده زکات د ده و خور ته جایز بلل کیږي. باید سړی خپله خور ته زکات ورکړي که د دې حق د اورونو سره نولو، یعنی په دې مال کې د پلار مال نولو او پلار ور تقسیم کړی و مال د ورور حصوله، یا بالکل خور ته زکات ورکولی سي. بهتره خو دا ده چې هر ښار والا خپل زکات د خپل ښار و فقرا او مسکنانو ته ورکړي. لیکن که چیرې د یو بل ښار خلک د زکات زیات مستحق وي، نو هغه ځای له په زکات استولو کې هیڅ حرج نشته او هیڅ مشکل نشته. مثلا د سړي قریبان غریبان په بل ښار کې وسیږي، یا ډېری مدرسې په داسې پسمانده علاقه کې وي چې هلته تعاون کول د دین د بقا دپاره ضروري وي، نو هلته زکات استول جایز نه بلکې زیات ثواب او باعث د افضلیت ګرځي. عالمگیری په حواله باندې اصلاحي خطبات جلد نمبر 1 والسلام.